سلامونه دوستانو، په میم پای کې د $100 یا هم دوستانو د $0 ګټونکي شین اکثره وخت تاسو ښکاره مونږ د میم پای یو ډیر غټ پروجیکټ دی، او دا پروجیکټ یې صرف د لیست کېدو لپاره ډیر لږې ورځې پاتې دي، یعنی د اکتوبر راتلونکي اکتوبر میاشتې په نهمه نیټه باندې دغه لیست کېږي. نو دوستانو، میم پای دا ور ډیر زبردست او په زړه پورې گیو اوی یا د جایزو سیستم په لاره اچولی دی چې هر ورځ تر 2000 پورې کسانو ته فری گیو اوی ورکوي او ډالر ورکوي. نو په دغه کې چې هر څوک انتخاب شول، هر څوک چانس لري، امکان لري. لومړی کس چې په دې کې بریالی کېږي هغه ته تر $6000 فور ایتریوم ورکول کېږي، 2.6 ایتریوم تقریبا $6000 کېږي. دوهم کس ته $3000 $500 ایتریوم ورکول کېږي، دوهم کس ته، دریم کس ته تر $1000 پورې ورکول کېږي، او دریم نه اوس تر 200 پورې کسانو ته هر یو ته 0.04 ایتریوم ورکول کېږي. دا د $100 یا $115 دغسې معادل دي. هغه د ایتریوم په قیمت پورې اړه لري چې څومره وي. نو دغه کې هر څوک چانس لري، هر څوک امکان لري چې په دغه کې بریالی شي او ګټونکی شي. نو زه هم په دغه ویډیو کې تاسو طریقه درښایم چې دغه کې تاسو بالکل ګډون کولی شئ او چانس امکان لري تاسو هم ترلاسه کړئ، ځکه ډېرو خلکو ترلاسه کړي دي. نو دوستانو، بله خبر دا چې زما خپل یو ملګری هم په دې کې بریالی شوی دی. هغه ما ته خپل په واټساپ باندې سکرین شاټ راولېږل، تاسو ښکاري $104 $15 دغه دغه او میم پای څخه ترلاسه کړی دی. نو په دغه ویډیو کې طریقه درته ښایم، امکان دی ولري زموږ د ویډیو څخه تاسو طریقه زده کړئ او تاسو هم د دغه ډالرو ګټونکي شئ، ځکه بالکل فری دي او مفت دي. زه هم په دغه ویډیو کې پوره طریقه درته ښایم چې څنګه موږ په میم پای کې کار کولی شو، څنګه دوستانو په هغه کې کواین زیات کړو، څنګه لیول زیات کړو، او څنګه په دغه کې موږ د ګیوی کې ګډون کولی شو. پوره طریقه درته په دغه ویډیو کې درته ښایم، ویډیو تر پایه پورې سره وګورئ. نو راپشه دوستانو، دغه لپاره په خپل موبایل کې تاسو میم پای خلاص کړئ. کله چې تاسو په خپل ټیلیګرام کې میم پای بوت را خلاص کړ، نو دلته به تاسو سب ښه راشي. نو ما ته خو دغه یو آفر راغی په ولس کې، زه دا اخلم، دا کله کله وی کله نه راځي، زه دا اوس اخلم. 5% ډسکاونټ پکې ده، په 1500 سټارز باندې موږ ته 15000 سپین راکوي. نو دا زه اخلم، دا آفر یو څه ارزانه دی. نو ما سره خو 1500 ما سره بیلانس شته اوس تقریبا 1500 اوهات یا سټار د زای ټیلیګرام. نو 1500 سټار چې تاسو اخلي تقریبا $1 یا $1.5 تاسو نه پرې مصرف کیږي، 1.2 سومره ټون کیږي. نو زه په کنفرم پی باندې کلیک کوم، دغه د دوستانو ما دغه واخیستل او دلته ما ورته دغه اوس کمپلیټ کیږي. نو دغه دا کمپلیټ شول، او دوستانو دینه ورسته به تاسو دغه یو په کوم پرچایس چې کوم تاسو تخکاری دغه تاسو نه یو ټون غوړی، دا ما مهم نه دي تاسو نیم ټون غوړی که یو ټون غوړی، خو دومره ضرور نه دی تاسو دغه مکوئ. دوستانو، دغه د میم پای څخه مختلف خلاص شو. میم پای کې موږ څه کوو؟ میم پای کې لومړی د کار کول طریقه درته ښایم چې څنګه موږ په دې کې خپل کواین زیاتولی شو، کوم شیان پکې مهم دي. دوستانو، په میم پای کې دوه شیان مهم دي، یو کواین بیلانس، او دوهم دا چې تاسو باید په دې کې خپل لیول لوړ کړئ. هر څه دا مهمه ده چې تاسو خدای دې وکړي چې تاسو دوه لیول ولرئ، مشکل نه لري، تاسو ته ویډرا درکول کیږي. خو چې هر چا څوک پکې ډیر زحمت باسي، یعنی ډیر لیول لوړ کړی وي، هغه ته عمر ډیر ویډرا ورکول کیږي. چا چې کواین بیلانس ډیر لوړ کړی وي، هغه ته عمر ډیر ریوارډ ورکول کیږي. نو لیول څنګه لوړیږي؟ لیول لپاره باید تاسو کواین بیلانس یاد کړئ. کواین بیلانس څنګه زیاتیږي؟ دغه لپاره دوستانو، یو خو دا ساده ټپونه کول دي، ټپونه ولر تاسو دومره ډیر نه درکول کیږي. غنه راشي دلته دغه څه کې دغه سپینونه چې کوم تاسو تخکاری دا باید زیات کړئ. نو دغه سپینونه موږ څنګه زیاتول شو؟ مهمه خبره زموږ تاسو مهم ټاپیک هم دغه دی. یو خو د دې ډیلي کوډ راځي په کې تاسو 500 یو میلیون کوینز درکول کیږي. هغه کوډ څه سخت دی، کله کله اخیستل کیږي، نه څنګه بي خیر بغنه تریګو مونږه. زه به تاسو په خپل ټیلیګرام چینل باندې شریک کوم کچا کولی شو بیا. نو راځو دلته سپینونه څنګه چتول شو. دغه سپینونه یو خدای ستاسو هر ورځ فری سپینونه درکول کیږي دغه ځای کې. نو ما سره خو زیات تقریبا 3000 مخکې او 15000 مو سو اخیستل، ټوټل 8000 شول. نو دل زیاتول لپاره بل تر شپه دی ارن بٹن باندې کلیک وکړئ. په سو طریقو زیاتول شو، دلته ارن بٹن باندې تاسو کلیک وکړئ. دلته به تاسو ویډیو غانې ګورئ. نو څنګه ګورئ؟ د ګورئ دلته دی وایي تاسو دغه دی یوټیوب ویډیو ګورئ، موږ تاسو سل سپین درکو، د بل پرومو ویډیو ګورئ 15 سپین درکو، داسې لاندې ورپسې راځي. نو چې هر ویډیو دلته ګورئ، په هر باندې تاسو ته د ګورئ لس سپینونه درکول کیږي، او ورسره 50000 او 15000 فری کوینز هم درکول کیږي. دغه دی میم پای کوین درکول کیږي. او بل پدې کې دی ملګرو دعوت کول دي. څومره تاسو ملګری را دعوت کوي، او ملګری چې تاسو ملګری دعوت کوي، نو تاسو ته فری کوین درکول کیږي. او تاسو ملګری چې پدې کې کار کوي، په هغه باندې تاسو ته فری سپین درکول کیږي. او بل په هر لیول باندې تاسو درکول کیږي. تاسو کله یو لیول اخلي، لومړی لیول کې لاس، په دوهم کې شل، او داسې تر هم تر کله تاسو د نونسم لیول پورې رسیږي، تاسو ته 2500 فری سپین درکول کیږي. نو دوستانو، راځم د سپین په طرف باندې، او غوړ سره طریقه درکوم چې موږ څنګه په گیو اوی کې ګډون کول شو. د گیو اوی لپاره دوستانو، بدل تاسو راشي
د گیوی لپاره باید تاسو هر ورځ دلته شپاړس ایتریوم ترلاسه کړئ. نو ایتریوم څنګه زیاتیږي؟ هغه د سپین له لارې ترلاسه کړئ. دلته به راشي ټول زموږ تاسو کار شي شو په دغه سپین کې شو راشي په دې سپین باندې ورته کلیک وکړئ. کله مو چې سپین باندې کلیک واخیسته نو ستاسو سپین چې تاویږي تاویږي. کله چې دغه سپین په دغه ایتریوم باندې ودرېد ایتریوم نښې پکې راغلې په چې که یو وار درېږي که ستاسو د دغه مقصد د سپین یوه برخه په دغه ځای باندې رېږي تاسو ته دلته درکول کېږي ایتریوم په دغه ځای کې زیاتېږي. شپاړس ایتریوم باید تاسو هر ورځ په سپین کې ترلاسه کړئ. نو کله چې شپاړس سپین ترلاسه کړئ بیا تاسو ته فری ګیوی درکول کېږي. نو ګیوی څنګه ده؟ ګیوی په دې شکل کې ده چې کله تاسو دلته راشئ په دغه اپشن باندې کلیک واخلئ نو ګیوی لپاره وخت روان دی. ګورئ تاسو ته وایي چې تاسو تر نو 9000 پورې ډالر ګټلی شي یوزیټي. خو دلته وګورئ لومړی کس ته تقریبا تر 6000 پورې ایتریوم ورکول کېږي. 2.26 ایتریوم ورکول کېږي. دوهم کس ته 1.42 ایتریوم ورکول کېږي. دریم کس ته 0.73 او هغه نه وروسته ان تر 200 پورې ټولو ته 0.4 ایتریوم ورکول کېږي. داسې تاسو ګورئ تر 200 کسانو پورې ورکول کېږي. دا ټوټل $100 $115 دغسې کېږي. نو هر څوک چانس لري چې د کې ګډون وکړي. نو تاسو ته طریقه درخایم کېدی شي د غزما د ویډیو له طریقه تاسو ته هم یو نیم کس پکې چانس پیدا کړي او دغه ترلاسه کړي. لکه څنګه چې زموږ یو ملګری هم پکې ترلاسه کړي وو او دغه ایتریوم تاسو ته راځي. دلته ستاسو والیټ ته راځي. دلته تاسو ته ښکاري دغه والیټ دی. نو دغه والیټ کې تاسو زیاتېږي. د والیټ جوړول طریقه هم درته ښایم. ویډیو راسه تر پایه پورې دقیقه وګورئ ستاسو په طریقه باندې سم پوه شي. راځو دوستانو سپینونو ته اوله برخه ته راځم. سپینونو دغلته به راشي تاسو راشئ په دغه سپین برخه باندې کلیک واخلئ. نو سپینونه اوس ګورئ دوستانو موږ سره 8000 سپینه دي. اوس په 10000 سپین خو ټول تاول مشکل کړه ده چې دغه ځای نه تاسو یو سپین تاوئ. هلته صرف یو کمیږي. دا خو بیخي تاسو نه یوه ورځ وخت نیسي. نو څنګه دا ډېر زر سر اړول شو؟ دلته به تاسو راشئ دغه سپین برخه وینئ. دغه په دغه یو باندې کلیک واخلئ. دا ګورئ دوه شول درې څلور پنځه او پنځه بیا لس شول. لسونه 50 ته رسېږي. 150 ته او بیا 0 ته رسېږي. نو دغسې تاسو زیات کړئ ان تر 0 پورې زیاتوم. کله چې 0 پورې زیات کړل اوس چې دلته تاسو په سپین باندې کلیک کوئ یو وارې زر سپینه کمیږي. خو موږ تاسو څه کوو؟ زه تاسو یو بل طریقه وښیم. دغه سپین بټن وینئ. دا به تاسو لانګ پرېس کړئ. دغس کله چې دا لانګ پرېس کړو اوس زموږ سپینونه روان شول. ګورئ زر سپینه په یو وار کمیږي او هلته زموږ د بیلانس دلته راکمیږي. دا کله کله ګلیش پکې رامنځته کېږي خو دغه کمیږي. نو دوستانو دغه ده زما لیول هم لوړ شو. په سپین تبولو باندې ستا تاسو پورته دغه کواین هم زیاتېږي او ستاسو ایتریوم هم ترلاسه کېږي. دغه دوستانو ما شپاړس ایتریوم بالکل فوره کړل. اوس به تاسو وایئ چې دغه ایتریوم شپاړس ځلې نه پوره کېږي. ډېر اسانه فوره کېږي. زما تر اوسه زر سپینه نه دي ختم شوي او دلته زما دغه بیاغه چې کم دي شپاړس ایتریوم پوره شو. زه د نن ورځې لپاره بالکل منتخب شوم. دلته چې تاسو بیا په سپین باندې کلیک وکړئ دغه ستاسو سپین به دوام وکړي خو دغه اوس تاسو یو درکول کېږي. دغه زه زیاتومه دغه د زما نوی لیول هم پکې ترلاسه کړ او زما کوینز 2,000,000 ته ورسېدل. نو دغه سپینونه تاسو په دغه طریقه سره کولی شئ. خیر د دینه تیریږو. ګیوی کې څنګه ګډون کولی شو؟ د ګیوی لپاره به تاسو راشئ. دلته به دوستانو تاسو په دغه بټن باندې کلیک واخلئ. دلته چې کومه ښکاري دغه باندې به تاسو کلیک ورته واخلئ. کله چې دغه باندې کلیک واخیسته نو اوس به دوستانو تاسو داسې کار کوئ. ګورئ زموږ شپاړس هغه کوم ټارګیټ چې دوی ښودلی هغه پوره شو. اوس به راشئ دغه کونج کې تاسو دغه خط ښکاري دغه کوم کارډ اپشن چې کوم ښکاري په دغه کلیک واخلئ. دلته مو چې کلیک واخیسته دلته بیا راشئ په دغه ریټرن بټن باندې تاسو کلیک ورته واخلئ. دلته په ریټرن باندې تاسو ورته کلیک واخلئ. کله مو چې ریټرن باندې کلیک واخیسته دغه د موږ تاسو چې کوم دی دلته ورسره منتخب شو. کله چې منتخب شوی نو دلته وخت پای ته رسیږي. دیار لستونه چې کله پای ته ورسیږي که به دا پای ته رسیږي نو غنه وروسته تاسو ته د ایتریوم درکول کېږي. تاسو په دغه لیست کې بیا خپل ځان معلومول شي. نو خپل ایتریوم څنګه معلومول شي؟ دلته به تاسو والیټ برخې ته راشئ. دغه والیټ برخې چې کله راغلی په دې کې تاسو خپل ایتریوم دلته کتل شي بیا به تاسو سره بیلانس زیات شوی وي. او بله خبره دا که چېرته تاسو غواړئ چې د دغه سپینونه زیات کړئ کوم چې دلته تاسو سره دي نو هغې لپاره باید تاسو ټیلیګرام سټار ولرئ. راشئ په دغه پلس بټن چې کوم ښکاري په دغه کلیک واخلئ. دلته به تاسو ته د میمپای شاپ راخلاص شي. نو دلته تاسو ته دغه تقریبا شپږ پیکیجونه دي. 50 سپین تاسو ته 50 سټار درکول کېږي. همدا قسمه په 15000 سپین تاسو ته په 650 سټار باندې درکول کېږي. او ما ته چې کوم آفر راغلی ما په 1500 سټار باندې واخیستل. نو دغه دي. او بل 15000 سپین تاسو ته په 1500 سټارز باندې درکول کېږي. تقریبا په دغه باندې تاسو نه 3.5 ټون به مصرف کېږي. او د 650 سټار تاسو د دې په دې باندې تقریبا تاسو نه 1.5 ټون مصرف کېدلی شي. نو زه نو زه ټول سپینونه ور باندې وهمه کېدی شي ما ته
ایتریوم راکی هر څومره څوک ډیر سپینون ته وبي ډیر کار پکې کوي هغه کسان هم دومره چانس لري. رزم یو نو اکاونټ جوړوم په دې ولټ جوړول ترقدر خیم چې مخسنګه په دې کې ولټ جوړول شو نو د ولټ جوړول لپاره هم طریقات درته خایم. دوستانو دغه دمه په میمپای کې نو اکاونټ جوړ کو د نیو اکاونټ جوړ نو سدل ته راشه په ولټ باندې کلیک وکړي ځکه موږ نو ولټ جوړو او دلته په تاسو راشه په کریډیټ ولټ باندې په تاسو ورته کلیک وکړي کلم چې کریډیټ ولټ باندې کلیک وکړي تاسو دلته انګلیسي دغه لغتونه درکول کیږي نو موږ دغه انګلیسي لکه سمولته چې تاسو ټرست ولټ یا کوم بل ولټ په خپل موبایل کې جوړوي اما غسی په تاسو جوړوي را بشي دغه ځنه تاسو د خپل ټول کیورډز کافی کوي یا به دغه څخه یو سکرین شاټ واخلي یا به د خپل بل موبایل څخه دغه یو عکس تر واخلي نو کلم چې دغه هر څه وکړل ځان سره به خوندې کې او دا وخت بل چې د ښکار کوي هم نه پټ په ځان سره ساتي ما خو پټ ساتلې دي تاسو نو موږ څه پټ کړی دي راشه په کنټینیو کلیک واخلي بیا په یس سیوډ باندې کلیک واخلي اوس دلته تاسو ته وایي چې خپل والیټ مو کنفرم کړئ څنګه کنفرم کوی شو څلور لاین راکړی دي مخته وایي په لومړی لاین کې ستاسو دوهم کوم لغات وو انګلیسي لغات موږ هغه ورته انتخابو چې مقصد ترافیک په نوم مقصد انګلیسي لغات وو نو هغه وروسته تاسو ته وایي چې مقصد په شپږم کیورډ تاسو چې وو کې شپږم کیورډ زګورم دلته دغه سالو کیورډ دی نو دغه به تاسو ترتیبوي اوس نو د کی وای چې مقصد اتم کوم یو دی اتم کیورډ زمونږ دغه وی دی ګورن او دولسم چې کوم دی هغه دغه هنګری دی کله چې دا ټول تاسو انتخاب کړو په کنټینیو کلیک وکړئ دغه سلور وړه په کنټینیو مو کلیک کلیک وخت دې سره بس تاسو د میم فای ولټ جوړ شي دغه دوستانو دغه جوړ شو نو د کی کله تاسو ایتریوم راشته غزه ته تاسو دلته بیلانس کاری بیا چې کله ویډرا کوي په ماغه طریقه د لکه ډیپوزټ ویډرا ته په ویډرا کلیک واخلی په ایتریوم کلیک واخلی د غزه نه په ویډرا کلیک واخلی په ایتریوم ویډرا کول شي پیسې ورته لګي را لګل شي او دا په لین نت ورک باندې دي تاسو ته معلومه ده لین نت ورک باچته معلومي په ایتریوم لین نت ورک باندې دي